Bismillah ar-Rahman ar-Rahim dr. Numa Silano, Pange Chouni, Mazmunt Abiam Haraglast, Aumu Tasi, Ndi Mafadu Sandish Mitud Vandi Baskau, Prehiki Misaluna Halko, Nanuras Biaham, Yo Amari Misal Vandi Karko, Auda Misal Ditiru Misalun Sara, Tofir Hamleri, Ho Biaham Dumra Tofir Mulleri, Tasi by the Masari for the Sandish Mitud. هم یاد کړی وي تر څو دلته ستونزه ونه لرئ خو دلته بیا هم د مصارفو میتود سنجشتم لږ سر وښکاره کوو او د هغه کومه برخه چې ده په هغه باندې هم کار کوو او بالاخره عواید سنجش کوو او بیا مفاد موږ تاسې ګورو چې د کومې پانګه اچونه بهتر دي. تاسې د مثال کې ګورئ، زه به دا مثال لږ لوی کړم تر څو تاسې ته ښکاره شي. یو متشابس غواړي چې د ای او بی پروژو ای او بی دوه پروژې دي، دغو دواړو پروژو کې څه وکړي؟ پانګه اچونه وکړي. نو د ای بی پروژو څخه یو پروژه غوره کړي. دواړه پروژې یو ډول تولیدات کوي، خو تولیدات یې د سرعت او د مصارفو له نګاه څخه یو د بل سره فرق کوي. همدارنګه د ماشینونو څخه د استفادې موده هم یو د بل سره فرق لري. سرمایه گذار د کال 10,000 واحده تخمین کوي چې د هر واحد د خرڅلاو قیمت یې 10 افغانۍ ده. دومره دوی تخمین کوي، دا خو دوی تخمین کوي که نه ځان لپاره. له دې څخه د دواړو پروژو په اړه لاندې معلومات هم راکړل شوي دي. دا خو دوی تخمین کړی ده، کیدلی شي دې نه زیات تولید هم وکړي. هغه معلومات دې موږ تاسو سره تجدول کې راکړي دي. او یو واحد په 10 افغانۍ باندې دی خرڅوي، د خرڅلاو قیمت یې 10 افغانۍ دی. اوس د ای بی پروژه کې د مفادو له نگاه نه وګورئ چې کومه پانګه اچونه کې زیات مفاد لاسته راوړي، کومه کې د مفادو له نگاه نه، یعنې کومه پروژه بهتر او غوره ده چې موږ هغه انتخاب کړو. نو د دې لپاره موږ ته دغه لاندې معلومات هم راکړل شوي. داسې وګورئ، دوه سرمایه ګذاري دي، دوه پانګه اچونې دي، یوه د ای ده، بله د بی پانګه اچونه ده. د تحقیق قیمت د دې 15 لک افغانۍ دی، د بل شپږ لک افغانۍ دی. بي وخت یا موده د اقتصادي عمر د 15 کاله ده، د ای د بي څلور کاله ده. کلني تولیدات او مقدار مثلا دا 6,000 وه، موږ 10,000 تخمین کړی و، خو دلته دا معلومات اوس تغیر شوله. نو دا 10,000 به موږ په نظر کې نه نیسو، موږ به دا 6,000 په نظر کې نیسو چې دا ظرفیت ده، تولیدي مقدار دی. د بل بي پانګې چونې 80,000 ده. فی واحد متحول مصارف دی وی شپږ افغانۍ، د فی واحد متحول مصارف، او د بلې فی واحد باندې چې ده 15 افغانۍ راځي. نور ثابت مصارف دي بغیر د چانه، د فرسایش او د ربح د مصارفو څخه پرته، ځکه هغه موږ تاسې خپله پیدا کوو. نور ثابت مصارف دي مثلا د مزد او معاش مصارف دي، کرایه مصارف دي، یا نور ثابت مصارف دي، هغه د یو 1,000 دي، د بل 1,000 دي. د ربح نرخ راکړی د 10% دی. په نظر کې نیولو سره تاسې معلومه کړئ چې د مفادو له نگاه به کومه پانګه اچونه بهتره وي. نو د دې لپاره خو اول موږ مجبور یو چې ځینې د مصارفو برخې دي هغه هم باید پیدا کړو، ځکه چې د مصارفو ټول مجموعه مصارف به پیدا کړو. بیا به د عوایدو نه منفي کوو، عواید به هم پیدا کړو، بیا د هغه نه وروسته به مفاد په لاس راځي. نو دلته موږ تاسې ته وګورئ چې کلني ثابت مصارفو کې پرته فرسایش او ربح مصارفو څخه ویلي، معنا دا چې دا 1,000 او دا 1,000 دا کې د فرسایش او د ربح مصارف نه دي شامل. او اول به موږ د فرسایش مصارف پیدا کوو، د ربح مصارف به پیدا کوو. نو د ای پروژې لپاره تاسې ته فرمول یاد ده چې د ربح مصارف څنګه پیدا کیږي. د ربح مصارفو د پیدا کولو لپاره موږ ویلي چې وسطي سرمایه به راخلو، وسطي سرمایه به ضربو په څه کې؟ فیصدي کې. د ربح په نرخ کې د ربح نرخ 10% ده، او 10% دا ډول لیکو چې 10%. وسطي سرمایه دا ډول پیدا کوو چې د سرمایه وسط پیدا کوو. نو یو وسط پیدا کولو لپاره موږ په کار اچول شوې سرمایه تقسیم دوه کوو. موږ خو فرمول کې داسې ویلو چې په کار اچول شوې سرمایه جمع تصفیه ارزش تقسیم دوه، خو چون تصفیه ارزش شته نه، نو په کار اچول شوې سرمایه د ای پانګې اچونې تاسې به لاړ شئ جدول ته. په جدول کې د تحقیق قیمت دا په کار اچول شوې سرمایه ده، دا 15 لک افغانۍ. نو 15 لکه به په دوه وویشو چې اوسط یې پیدا شي، او بیا به هغه نه بعد په دې فیصدي کې ضرب کړو. نو دا فیصدي کې ضرب شوی ده، دا اوسط پیدا کوي، 15 لکه په دوه تقسیم کوي، او بیا په 0.1 کې ضرب کوي، یعنې 10% کې، چې دا 15,000 افغانۍ راځي. یعنې د ربح مصارف
دي بانجي اتشوني انزي بزنا فانيس دي بي بانجي اتشوني درب المصاريف عيني شكل لاس في صدى يعني صفر اشار يعني يو راخلو او بيا بو وسط السرمایه یعنی د شپږ لکه به اوسط پیدا کړو تقسیم په دوو بیکو بیا به په صفر اشاریه یو کې زر کړو ځکه لس چې په سلو تقسیم کې صفر اشاریه یو راځي نو دا به دېرش زره افغانۍ راشي. دا د بی په پروژې د ربح مصارف شو. د ربح مصارف خو پیدا شولو دا مشکل خو حل شو. اوس د فرسایش مصارفو ته راځو. د فرسایش مصارفو لپاره تاسو ته فرمول په یاد ده. هغه د مصارفو د میتود د غواړو چې اوس استفاده وکړو او موږ تاسو ویلو چې د فرسایش مصارف دا ډول پیدا کیږي چې په کار اچول شوې سرمایه منفي تصفیه ارزښت تقسیم اقتصادي عمر نو تصفیه ارزښت کوم دلته راکړی نه ده موږ ته هغه صفر فرض کوو نو په کار اچول شوې سرمایه پنځه لکه تقسیم مستقیما د اقتصادي عمر اقتصادي عمر د پانګې اچونې څومره پنځه کاله او دا موږ تاسو ته په جدول کې دا درکړل شوی د وخت یا موده اقتصادي عمر مطلب ده پنځه کاله د بی پانګې اچونې څلور کاله ده دا بیا شپږ لکه په څلورو باندې ویشو نو د فرسایش د مصارفو لپاره تاسو وګورئ د ای پروژې لپاره د فرسایش مصارف چې پیدا کوو پنځه لکه په پنځو باندې ویشو چې دا یو لکه راځي همدا ډول د بی پروژې لپاره فرسایش مصارف د بی پروژې پانګې اچونې کار اچول شوې سرمایه شپږ لکه تقسیم څلور کوو چې پنځه زره افغانۍ راځي نو دا د فرسایش مصارف سره اوس موږ راځو چې مفاد سنجش کو مفاد فایدا کو نو د مفاد د پیدا کولو لپاره زه دا جدول لږ لویوم چې تاسو ته ښه ښکاره شي دلته اوس تاسې وګورئ دې جدول ته په دې جدول کې موږ تاسې ګټه څنګه پیدا کوو چې کرنۍ مجموعي ګټه پیدا کړو پانګه اچونې دي دوه پانګه اچونې دي ای ده او بله د بی پانګه اچونه ده نو دغه دواړه پانګه اچونې کې اول د خرڅلاو عواید پیدا کوو مثبت عناصر یا عواید څنګه پیدا کیږي نو موږ تاسې دې فرمول ویلو چې عوایدو کې دا ده چې فی واحد قیمت چې د یو جنس ته براخلو ضربې ټول تولیدي ظرفیت نو ګورو چې د ای پانګې اچونې تولیدي ظرفیت موږ ته په سوال کې څومره راکړل شوی سوال ته بیا ځو تاسو وګورئ تولیدي ظرفیت د کلنۍ تولیدي مقدار یعنې ظرفیت شپېته زره افغانۍ دا کلنۍ تولیداتو مقدار ده او فی واحد موږ تاسې په سوال کې دلته دا ذکر کړی ده چې د خرڅلاو قیمت یې لس افغانۍ ده نو لس به په شپېته زره کې ضرب کړو چې څو راځي شپږ لکه راځي که نه دا عواید سول د ای د بی لپاره به بیا هم خرڅلاو قیمت همغه لس افغانۍ د فی واحد او څومره تولیدي مقدار ده اتیا زره ده دا به په لسو کې ضرب کړو اته لکه به راځي نو تاسې د جدول کې وګورئ چې د خرڅلاو قیمت د ای پانګې اچونې شپږ لکه راغلی او د بی پانګې اچونې اته لکه راغلی ده دا خو عواید شو دا مثبت عناصر نور ټول مصارف دي مصارف کوم مصارف دي تاسو وګورئ متحول مصارف دي منفی علامه مرته کې ده یعنی دا مصارف دي منفی عناصر دي دا متحول مصارف موږ له کومه کړی نو د مصارفو اړخ کې د مصارفو په اړخ کې متحول مصارف موږ تاسو څنګه پیدا کوو چې د ای لپاره درې لکه او شپېته زره راغلي د بي لپاره څلور لکه راغلي منفي علامه خو تاسې پوه شوې دې ټولو ته منفي لیکل شوی مطلب دا مصارف دي دا معنا لري او دا عواید دي مثبت علامه ده نو دا ټول مصارف به موږ منفي کوو له دې عوایدو نه خو دا چون څه ډول راغلي دي نو متحول مصارف پیدا کولو لپاره موږ ته په جدول کې فی واحد متحول مصارف راکړل شوي دي تاسې وګورئ د فی واحد متحول مصارف د ای شپږ افغانۍ دي په فی واحد باندې او په بي باندې اتیا پنځه افغانۍ دي نو دغه شپږ به راواخلو په دې تولیدي مقدار کې به یې ضرب کړو ځکه ټول تولیدي مقدار دومره ده په یو واحد باندې دومره راځي مجموعي به څومره شي نو شپږ ضرب شپېته زره درې لکه او شپېته زره به راشي شپږ په شپږ کې شپږ درس او پنځه به راواخلو په دې اتیا زره کې به یې ضرب کړو چې دا به څلور لکه راشي پنځه پاتې کې څلوېښت
نو دا مجموعي متحول مصارف پیدا کولو طریقه سره دا دواړه فرسایش خو موږ تاسې دا د پیدا کړې ای لپاره مو څومره کړه؟ 10,000 1,00,000 افغانۍ او د بي لپاره مو 1,500,000 افغانۍ 1,05,000 افغانۍ. دا خو مې دې دواړو لپاره جدا لیدلی. د ربح مصارف مو هم دې نه مخکې پیدا کړي وو. د ای د بي لپاره 25,000 او 1,500,000 دغه ځای کې موږ تاسې لیدلی شو. وګورئ 25,000 او 1,500,000 افغانۍ د ربح مصارف وو. د ای د بي پانګه اچونې لپاره دا مصارف دي. دا مصارفو کې راغله نور ثابت مصارف موږ تاسې ته 1,000 او 1,500 او 1,500,000 دا مخکې له مخکې موږ تاسې ته په جدول کې راکړل شوي دي. دې نه بغیر نور ثابت مصارف دلته وګورئ. کلنی ثابت مصارف پرته له چانه فرسایش او ربح موږ پیدا کړل 1,500 او 1,500,000 د یو دي بي پانګه اچونې لپاره. نو دې نه موږ تاسې پیدا کړل ټول مصارف او ټول عواید. نو اوس به تاسې داسې وکړئ چې دغه ټول مصارف به سره جمع کړئ خپل منځ کې. د منفي منفي علامه چې ده ټول مصارف دي، د دې مجموعه به پیدا کوي او هغه مجموعه به راواخلئ. د دې 6,00,000 نه به یې منفي کوي، چې 45,000 روپۍ. یعنې کلنۍ ګټه د ای پانګې اچونې 45,000 افغانۍ ده. او بیا به د بي پروژې لپاره هم دغه ټول مصارف د منفي علامه چې لري دا مصارف په ټول خپل منځ کې سره جمع کوي. یعنې مصارف څومره کیږي، مجموعي مصارف څومره دي، هغه مجموعي مصارف په دې عوایدو نه منفي کوي. دا عواید دي چې موږ تاسې ته ګټه په لاس راشي. نو ګټه د دې 50,000 افغانۍ ده. نو تاسې اوس دې جنه قضاوت کولای شئ چې مثلا مجموعي مصارف د کومې پانګه اچونې زیات دي، د کومې پانګه اچونې کم دي. وبخئ مجموعي مفاد د کومې پانګه اچونې زیات دي، د کومې پانګه اچونې کم دي. نو تاسې دلته لیدلی شئ چې دا 45,000 افغانۍ مجموعي مفاد دي د ای پانګه اچونې. دا مجموعي مفاد دي د پانګه اچونې. نو اول خو دا ده چې مجموعي مفاد هغه وخت قضاوت کوو کله چې تولیدي ظرفیت مساوي وي. نو تولیدي ظرفیت خو اوس مساوي نه ده، نو دې نه قضاوت نسو کولای، ځکه چې تولیدي ظرفیت موږ تاسې ته په سوال کې راکړل شوی وو چې 1,60,000 او بل 80,000 تولیدي ظرفیت. مجبور یې چې فی واحد مفاد تاسې پیدا کړئ. فی واحد مفاد دې تاسې لپاره صنفي فعالیت په شکل سره چې تاسې په دې باندې خپله کار وکړئ، او دا داسې پیدا کیږي چې دا به راواخلئ، تقسیم به کوئ په هغه مقدار باندې، دا به هم راواخلئ، د بي په مقدار به تقسیم کوئ. دا خو اسانه خبره ده. خو اوس دغه چې نه که موږ همداسې قضاوت وکړو، یعنې وګورو چې فی واحد هم پیدا کړله، مشکل نشته. نو فی واحد کې به موږ تاسې وګورو چې یا ای غوره ده یا بي غوره ده، چاره یوه وي، یو به غوره سي مفادونه نگانه. خو موږ اصلي خبرې ته راځو، اصلي ستونزې ته راځو چې هغه د مفادو په میتود باندې د یوې نیمګړتیا په حیث باندې د موږ تاسې پېژنو، او د دې میتود کې د نیوکې په حیث باندې هغه مطالعه کیږي. هغلته هغه دا دوه تبصیري دي. تاسې دلته دوه تبصیرې وګورئ. دغه دوه تبصیرې درکړل شوي دي، لومړۍ تبصیره او دوهمه تبصیره. دغه دواړه تبصیرې تاسې دلته ولولئ. زه به دلته په دې جدول کې درته واضح کړم، در تشریح کړم چې دا تبصیرې څه معنا لري. که چیرته موږ تاسې داسې فرض کړو چې د بي پانګه اچونه مو انتخاب کړله، مثلا د بي پانګه اچونه مفاد څومره دي؟ 50,000 دي. د ای پانګه اچونې نه مطلب زیات دي، دا 45,000 دي. نو دا خو درسته خبره ده چې موږ لومړۍ تبصره کې دا ده چې موږ دا انتخاب کړی مفاد یې زیات دي. خو که چیرته بي پانګه اچونې ته راسو په دې سوال کې، نو د بي پانګه اچونه چې مفاد یې 50,000 دي، خو په دې باندې 6,00,000 افغانۍ پانګه اچونه کیږي. تحیه قیمت یعنې لومړۍ سرمایه ګذاري چې کوي دا 6,00,000 افغانۍ دي. په داسې حال کې که د ای پانګه اچونه وکړي، د هغه باندې 15,000 افغانۍ لګښت راځي. یعنې هغه سرمایه ګذاري لومړی چې کوي دا 15,000 غواړي او دا 6,00,000. 1,00,000 افغانۍ تفاوت په دې کې راځي. نو ګټه به یې 15,000 روپۍ دي زیاته، ځکه د 15,000 روپۍ ګټه به د دې
پنځه سره زره ګټه وه چې موږ دا محاسبه کړله. نو دلته یو لک افغانۍ که چېرته موږ دغه پانګه اچونه کې سرمایه ګذاري کوو بیکې، نو یو لک افغانۍ اضافي پانګې ته اړتیا ده. په داسې حال کې چې دلته به یو لک افغانۍ موږ سره که په دې کې دا پانګه اچونه وکړو، نو بیا دلته به موږ سره یو لک افغانۍ اضافه نقش شکل سره تیارې موجودې وي، که څه هم مفاد به یې پنځه زره کم وي. نو دغه یوه تبصره شوله، یوه نیمګړتیا، یوه ستونزه شوله. دویمه خبره دا ده چې که اوس په ای کې دا پانګه اچونه وکړو چې موږ وایو چې یو لک افغانۍ به موږ سره دلته اضافي پاتې شي، د یوې بلې پانګه اچونې د بلې موخې لپاره به هغه وکاروو، خو دلته اوس مشکل بل دا راځي چې د دې عمر پنځه کاله ده. دا پنځه کاله اقتصادي عمر لري، هغه پانګه اچونې نه سي مفاد لاسته راوړي، او دا څلور کاله ده. نو دا هم یو ستونزه سوله، ځکه دلته یو کال دا اضافه ده. دوهمې تبصرې په شکل دا مطالعه کوو. نو دلته موږ تاسې دې نتیجې ته رسیږو، د دواړو تبصرو نه، چې د مفادو سنجش میتود کې یو ستونزه پیدا شوه. ستونزه دا شوله چې دا میتود اوس دلته خبره ګونګه ده، ښه قضاوت نسي کولی، ځکه ښه قضاوت نسي کولی چې په کار اچول شوې سرمایې مختلفې دي، او هغه عمرونه چې د وخت چې ده هغه هم څنګه ده مختلف ده. نو بنان موږ دې میتود له لحاظه هغه وخت ښه نتیجه لاسته راوړلی شو کله چې دغه سرمایه ګذاری چې لومړنۍ پانګه اچونې ته هغې قیمت دا سره مساوي او دا وختونه مساوي، بیا نو دې نه ښه قضاوت کېږي. نو ځکه اوس موږ یو ښه قضاوت ته په دې سره نه سو رسېدلی، نو بنان بیا به اړتیا پېښېږي چې بل میتود مطالعه کړو. نو دې تبصرو نه داسې نتیجه په لاسته راځي، پورتنیو تبصرو نه، د پورتنیو تبصرو په مرسته ویلی شو چې د مفادو د مقایسې میتود هغه وخت مناسب دی چې د پانګه اچونو د استفادې موده او په کار اچول شوې پانګې سره مساوي وي، او پرته له هغې د پانګه اچونې په مورد تصمیم نیول غلط تثبیت کړي، لکه موږ دغه مثال کې ولیدل. نو دا د هغه لپاره موږ یوه لاره جوړوو چې یو بل میتود چې د نافیت میتود ده چې هغه بیا دا ستونزه حل کوي. نو بیا موږ هغه میتود ته ځو، هغه میتود به بیا مطالعه کوو. نو هیله ده په دې پوه شوي دي، کوم ځای کې ستونزه نه ونه لرئ. موږ دعاګانو کې یاد ساتئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.